دا یو نوې دوکا مارکیټ ته راورسېده جی. یو نوې دوکا رااله خان د خپلو ماشومانو ډېر زیات خیال کوي جی. دا وایس میسج واورئ اوس تاته په دې ټیم باندې یو ورور راولېږو او وایي چې دا مسله یعنی دا کم پراډ چې تاسو د دې وایس کې بیان کړی د ورور همدا مسله نن د یو کور والا سره شوې ده جی. او ډېره خامه مسله ده. تاسو ته خو مخکې ما ویلي دي یار چې دا د خیبر پښتونخوا ته خلک راوتلي دي او دوی دا پښتانه دوکه کوي، خو انشاءالله زه ژوندی یم، تاسو به مخکې مخکې زه خبروم. ټیک ده که نو؟ راځئ دا وایس اورو، زه هم اورم، تاسو را سره هم اورئ، او مخکې هم د ثواب په نیت شریک کړئ چې هر پښتون ته زموږ د غږ ور ورسي او خلک احتیاط شروع کړي جی. راځئ دا اورو، بیا خپلې خبرې کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو اوس وختي یو ځای کې زه ناست وم او یا خو د چا د اورېدو خبره وي یا د چا د سترګو لیدو خبره وي، خو دا داسې داسې مطلب چې چا سره دا واقع شوې ده، نو هغې دا وتر دا خبره خپله وکړو جړل یمو یو خبرداری دی ټولو ملګرو له چې په خپل کورونو کې دا خبره وکړه چې یا خو اجنبي زنانه راشي یا سړی راشي د چا غوټه په خپل کور کې په خپل دوکان کې په خپل ځای کې بیخي مه پرېږدئ. دیمه خبره دا ده یا کومه زنانه راشي کوم سړی راشي کوم ماشوم ورسره وي چېرې دا ماشومه زما ماشوم دی او وده دی، زه یو ځای پورې ځم، دا په کور کې ستاسو په کور کې به پروت وي یا ما سره ستاسو بچی یا لور که زما پلاني ځای ته زه لاړ شم، نو برای مهرباني دا کار به نه کوئ. دا ولې چې دا تره دا خبره کوي غریب په جړا وو، مونږ ډېر سخت پریشانه شو. هغه دا خبره کوي چې زمون کور ته یو زنانه راله او ورسره ورکوټی ماشوم و او په سوزنۍ کې تړلی بیا، او بیا دا خبره یې وکړه چې یاره دا ماشوم به زما بچی وده دی او زه د فلاني ځای پورې ځم، دا ستاسو د اوو کلو ماشوم هلک دی، دا ما سره لږ لاړ شي او خیر دی مسلمانی ده. نو هغه زنانه ورته زه خیر ستا د ماشوم بچی وده دی او ته ضرورتمند دی، نو د سره لاړ شي. نو هغه ورسره خپله اوو کلو ماشوم بچی ورسره کړی دی. نو دا زنانه چې کوم ماشوم روړی دا ماشوم یې زانګو کې واچولو او دا ماشوم یې بل ځان سره بوتلو. نو د کور زنانه وي چې ګنټه تېره شوه، دوه ګنټې تېره شوې، غرمه شوه، څلور بجې شوې، زما د بچي پته مو نه لګي، دا زنانه ځان سره بوتلو او دا ماشوم بچی چې زانګو کې و چې دا خو جاړې نه وایي چې ده یو ګنټه خوب کړی، دوه ګنټې خوب کړی وې، ډېر وخت تېر شو. نو چې کله دا ورغله دا زنانه دا ماشوم یې راواغوستو سوزنۍ نه ګلاب کو چې وکته، نو هغه په خېټه باندې پټۍ لګېدلې وې، ماشوم مړ و. نو ځینې زنانه دا ماشوم چې راوستی و والله هلم چې د کوم ځای نه یې روړی او کوم ځای نه راتښتولی بیا، نو مکمل دا خېټه کې څومره دا ګردې مردې شیزونه چې دا ټولې ترېنه وباسلي وو او همداسې پټۍ مټۍ لګولې وې. نو دې زنانه بیا په خپل مخ باندې سپېړې او په خپل ځان باندې را باندې کړي دي چې دا خو هم دې زنانه داسې عمل ورسره کړی، زما زوی هم ناسره یوړو. نو هغه زوی نه هم خلاصه شوه او دغه هم به پردې ماشوم ملب د دې په کور کې راووتو. نو داسې حوادث راوتې دي او داسې بېمانتوب بدبخته خلک راوتې. وایس مو واورېدو جی، یقین وکړئ ډېر زیات احتیاط کوئ. ښه، دا نوي نوي پراډونه د خیبر پښتونخوا ته راوځي جی. دا پنجابیان اصل کې دوی خیبر پښتونخوا ته راځي طریقو سره دوی دا پښتانه دوکه کوي جی. نو مونږ له احتیاط پکار دی، انشاءالله زما چې څونه هم د وسه کېږي زه تاسو مخکې مخکې خبروم، خو تاسو به راسه یو مرسته کوئ یار چې داسې قسمه ویډیو به زما مخې ته سپورټ کوئ او دغه پښتنو له به تاسو ورسوئ. نو د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه جی. چېرته اوسئ الله مو حادثه ته. ویډیو مخکې ضرور ټولو پښتنو سره هم شریکه کوئ، اوسوک زمونږ د فیسبوک په پیج وایني وي زمونږ د پیجو سره هم پالو کې او زمونږ د یوټیوب چینل سید خبیب آفیشیل سره هم سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه جی.